السلام علیکم. هیله لرم چې تاسو ټول به روغ او جوړ اوسئ. په دې ویډیو کې غواړم چې تاسو ته وښیم چې کله چې موږ ته زنګ راشي یا هم مسیج راشي هغه موږ نه وي لیدلی یا مو هم موبایل چارج ته ایښودلی وي. کله چې هغه موبایل راواخلو نو موبایل یو رقم ریاکشن یا هم یو رقم لړزه باید وکړي تر څو پوه شو موږ چې موږ ته زنګ راغلی. یعنې دا نوی چل ورته وایي یا تخنیک ورته وایي، دا نوی دی. یعنې کله چې موږ موبایل چارج ته ایښوي یا بل ځای کې مو ایښوي او هغې ته زنګونه راشي، کله زنګونه راشي او موږ نه وي چک کړي یا هم مسیجونه راغلي وي، خو کله چې موږ د موبایل راجک کړو دا موبایل باید لړزه وکړي تر څو موږ پوه شو چې دې ته زنګ یا هم مسیج راغلی. د دې لپاره به تاسې لاړ شئ او خپل سیټینګ موبایل سیټینګ ته او دلته به ساوندز اند وایبریشن باندې کلیک کړئ او ښکته به راشئ سمارټ الرټ باندې به کلیک کړئ. کله موږ دلته کلیک کړو دلته سمارټ الرټ دلته درته وایي your phone will vibrate when you pick it up after missing calls or receiving message. تاسو به لومړی دا څنګه وسي آف به وسي. کله چې تاسو د څه وکړئ دا آن کړئ نو کله چې ستاسو موبایل چارج یا بل ځای کې ایښوي ستاسو زنګونه څه راشي نو کله چې ستاسو موبایل خپل راجک کړئ نو دی به څنګه وکړي، لړزه به وکړي او تاسو په دې باندې پوه شئ چې دې ته زنګ یا هم مسیج راغلی. نو په دې طریقه باندې خپل کولی شئ داسې یو سمارټ الرټ خپل موبایل ته څنګه کوئ اضافه کړئ یا هم هغه لړزه کله چې زنګ تاسو ته راغلی اوسي نو هغه لړزه وکړي تر څو تاسو پوه شئ چې دې ته ما موبایل ته یا زنګ راغلی یا هم مسیج بدون له دې کتلو نه یا بل څه نه. نو دا ول د سمارټ الرټ طریقه چې په دې سره تاسو پوهیږئ چې ما ته زنګ راغلی یا نه دی راغلی کله چې موبایل خپل راجک کړئ.